د بابر اعظم ډیر خراب فارم روان دی، آؤٹ اف فارم دی. اوس د بابر اعظم حواله سره یو لیجند کلاړي ظهیر عباس یو سټیټمنټ جاری کړی دی. تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم، تاسو ور سره اګری کیږئ کنه کمنټ په لازمی کوئ. واغې نه مخکې د ظهیر عباس یو شارټ غونټ انټروډکشن بدلو کوم. ظهیر عباس یو ډیر لیجند کلاړي پاتې شوی د خپل دور، څنګه چې پنن د نن سبا دور کې چې کوم ویرات کوهلی یو ډیر نوم غټ لري د کرکټ په دنیا کې. ویرات کوهلی نه مخکې سچن ټنډولکر او ګیلی کریس شو، دا کلاړیانو یو ډیر غټ رول لرلی، کریس ګیل شو. نو دغه رنګ ظهیر عباس هم د خپل دور یو ډیر غټ کلاړي پاتې شوی دی. اوس ظهیر عباس د بابر اعظم حواله سره ویلي دي چې د بابر اعظم خراب فارم روان دی. نو یا بابر اعظم سره د ایګو ایشو ده، مطلب اکړ پکې زیات دی، غرور تکبر پکې زیات دی، او یا د شرمیږي چې د چرته سینیئر کلاړي سره کینی او په خپل فټنس باندې یا په خپل سکلز باندې یا په خپل ټیکنیک باندې کار وکړي چې د خپل مطلب سینیئر کلاړي سره کینی اينه پښتنو کی. دا ظهیر عباس ځکه ویلي دي ګوره چې کله د انډیا کلاړي ظهیر الدین چې کوم کله آؤٹ اف فارم نو هغه هم ظهیر عباس سره راغلی او ظهیر عباس سره مشوره کړې وه، د ولا ټیکنیکس ټیک کړي، د ولا شارټ سلیکشن ټیک کړو، د ولا بیټینګ کې امپروومنت راوسته او د په ټیکنیک او د سره په پریکټس کولو باندې د سره په یو شارټ کورس کولو باندې ظهیر الدین واپس خپل ریدم ته راغلی. نو ځکه ظهیر عباس وایي چې یا خو بابر اعظم سره د ایګو ایشو ده، د کې عقل ډیر زیات دی، غرور تکبر پکې زیات دی، یا د خپل ځان خ کمپلیټ ښکاري د کې غلطیان نشته، یا د شرمیږي چې نه تاسو نشي کولای چې په خپل ټیکنیکس باندې یا په خپل فټنس باندې یا په خپل شارټ سلیکشن باندې کار وکړي. ګوره هارد بال یو داسې گیم دی کنه چې د کې ټیکنیک، شارټ سلیکشن او یو کلاړي سره څومره د شارټ ویریشنز دي. مطلب یو شارټ بال دا لکه که د رضوان خبر لزو کومه به لیکسټم لوي، اوس دغه شارټ بال چې کوم دی دا ښه کلاړیان چې کوم وي هغه د لیکسټم له هم واله شي، په میدان د له هم واله شي، په آف سټم هم واله شي. مطلب یو کلاړي سره د شارټ ویریشن څومره دي دا په هغې باندې ډیپینډ کوي. که زه تاسو له د ویرات کوهلی شارټ سلیکشن وښیم، د هغې نه مخکې سچن ټنډولکر شارټ سلیکشن، نو دی سره ډېر زیات ویریشن و، دی به یو بال مختلف انګلو سره وهلی شو. ډېر کلاړیان داسې وي چې هغه یو بال بس صرف یو طرف له وخي، نو دی له ویلی شي شارټ سلیکشن یا د شارټ ویریشن. نو هغه بابر اعظم سره شته دی، شارټ سلیکشن یا شارټ ویریشن چې کوم دی هغه بابر اعظم سره ډیر دی، خو شارټ سلیکشن کې غلطي کوي. په کم بال باندې کم طرف ته شارټ وخل پکار دی، څنګه شارټ وخل پکار دی، دغه ټایم کې ښه بیټسمنان غلطي کوي. په یو ښه بال باندې بیټسمن چې کوم دی آؤٹ شي او یو خراب بال باندې بیټسمن چې کوم دی هغه چکوي. ښه بیټسمن خبره ده لکم بعض ټایم کې یو خراب بالر یو بیټسمن په غلط شارټ سلیکشن وکړي، په باونډرۍ باندې کیچ ورکړي یا ته ایج شي بال، او بعض ټایم کې یو ډیر ښه بالر ډیر ښه بال وي او بیټسمن چې کوم وي هغه صحیح جج کړي او چکه پې ووهي. لکه یاکر بال بابر اعظم داسې کړو چې د نسیم شاه په تیر شوي پی ایس ایل کې د نسیم شاه یارکر بالونه چې کوم هغه داسې بیټ په ولا کېښو او د سلپ سره به هغه چوکه ووهکه. یاکر بالونه د ساوت افریقا بالرانو سره هغه دغه رنګ ټیکنیکس کړي وو. نو اوس ظهیر عباس چې کوم بیان ورکړی چې آیا بابر اعظم سره یا د اکړ ایشو ده، د ایګو ایشو ده، او یا د شرمیږي، نو دې حواله سره تاسو سره لري آیا بابر اعظم سره د ایګو ایشو ده یا د شرمیږي؟ تاسو خپل رایه موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ.